बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस लेक्चर के मूंग द 1 नंबर क्वेश्चन उको चे राइट ट्रांसपोज ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस देखिए मूंग सदा मैट्रिसेस राकड़ू तदी मूंग ट्रांसपोज मालूम करो को प्रीवियस लेक्चर के उस 2 नंबर क्वेश्चंस दे विच ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस आर ट्रांसपोज ऑफ ईच अदर देखिए मूंगला 1 के मूंगला दा ए मैट्रिक्स राकड़े बी राकड़े सी और डी नो देखिए वी कम matrices چې دي دا د یو بل ترانسپوز دي دا به مونږ چک کوو لکه اوس A میټرکس دی A1 A2 B1 B2 دی او B میټرکس دی نو هغه A1 B1 دی A2 B2 دی نو مونږ ګورو چې آیا دا B میټرکس د دې ترانسپوز دی او کو نه دی دا به مونږ چک کوو اول کوېسچن لیکو کوېسچن نمبر 2 مونږ سره 1 نمبر کې A میټرکس دی چې د هغې ایلیمنټس دي A1 A2 او B1 او B2 دویم نمبر کې مونږ سره B میټرکس دی هغې ایلیمنټس دي A1 B1 او A2 B2 ها مونږ ترانسپوز چې دې څه ته وایو چې کله د میټرکس د کالم ایلیمنټس په رو باندې انټرچینج شي نو هغې ته مونږ ترانسپوز اف میټرکس وایو اوس دا A میټرکس دی دا زه ترانسپوز کوم ټیک شو بیا ګورم چې آیا دا د B برابر راځي ګوره په A میټرکس کې پهله دا کالم دی نو د دې A میټرکس ترانسپوز چې د A او بر پی ټي ولګي ټي بر ترانسپوز نو د دې دا پهله کالم چې دی دا زه په رو باندې چینج کوم نو دا پهله کالم دی صحیح ده دا پهله کالم چې دی دا به پهله رو ته داسې انټرچینج شي داسې دا کالم دی دا به داسې رو ته راشي نو دا به موږ سره شي A1 B1 دا کالم چې دی دا رو ته راغی اوس د دې دا دویم کالم چې دی ټیک شو دا به کالم 2 چې دا به رو 2 ته چینج شي نو دا به داسې به ریپلیس شي داسې ټیک شو دا به موږ سره شي A2 او B2 دا موږ سره د A ترانسپوز راغی نو اوس تاسو وګورئ چې دا B میټرکس او دا A ترانسپوز دا وګورئ دا یو بل شانتی دي که نه A1 B1 A2 او B2 ټیک شو نو زه دوی کوېسچن کې ورکړو چې کوم دوه میټرکس یو بل ته ترانسپوز دي نو زه ویلی شم چې دا B میټرکس چې دی دا A ته ترانسپوز دی ځکه چې A ترانسپوز والو نو هغې ایلیمنټس چې په کوم ترتیب دي نو هغه په B کې هم دغه شانتې په ترتیب کې دي ټیک شو نو زه ویلی شم چې دا B میټرکس چې دی دا A ته ترانسپوز دی زه به داسې ولیکم چې B میټرکس چې دی is transpose of A میټرکس B چې دی د A ترانسپوز دی ټیک شو دغه شانتې پکې بل 3 نمبر پکې دی C میټرکس چې هغه دی -3 1 -1 4 2 or 7 او D number matrix -3 4 1 2 -1 or 7 نو اوس د سی میټرکس کې دا د ترانسپوز علم چې آیا دې نه ډي جوړیږي نه جوړیږي
ګوره دې دا پهله کالم دی سی ټرانسپوز به موږ سره څه برابر شي دا پهله کالم دی ټیک شو دا به موږ سره په رو 1 باندې چینج شي دا به شي -3 او 4 ټیک شو دغه شانتې د دې دا کالم 2 به په رو 2 باندې داسې به چینج شي صحیح شو دا به شي 1 او 2 دغه شانتې به دا کالم 3 په رو 3 باندې چینج شي دا به شي -1 او 7 اوس وګورئ چې دا د سی دا ټرانسپوز چې دی دا ډي په شانتې دی ګوره دې کې سی -3 4 1 2 او -1 7 نو دا دواړه میټرسز سیم دي نو زه ویلی شم چې دا ډي میټرس چې دی دا د سی ټرانسپوز دی موږ ته کوېسچن کې راکړي وو چې کوم میټرسز یو بل ته داسې دي چې دا یو بل ټرانسپوز دي نو دا ډي میټرس چې دی زه به اوس ولیکم ډي میټرس چې دی transpose D is transpose of C matrix D چې دی د C transpose دی ټیک شو دا question دا 2 number question which of the following matrices are transpose of each other دې کې دا B matrix چې دا اته transpose دا موږ اوس solve کو او D matrix چې دا C ته transpose دا question number 2 دلته solve شو